تاسو څنګه پته لګی چې تاسو پلار ډاکواني سار کړی دی؟ مونږ ته پته لګیدل و ځکه چې هغه سره خبرې کولې کنه. ها پلار دی یادی او تا پته چې تا پلار چا بوتل دی؟ ها چا بوتل دی؟ خلانو بوتل دی. ها بوله خیرات راټولوې سبا کې ځان بوله خرڅوي د ماشومان به خرڅوي یاران کو دغه مکونو سلويخ لګر پیړ ډیر شي کنه. نکی نکی په دغه به زمون د خپل مشران دغه پیل د شرکه منډه تر لبر سره وی لازم دوی کول شي دا کوانو بوتل دی. ها زوره ور دی. ها تاسو څه وچرنګ کی؟ وی پیسې رولې سونه پیسې رولې سلويخ لا دا شل راځو شو تر دا مخه پور د دوی لار چې دی اغا ډکوان سره په دغه چنګل کې گیر دی خو دغه ریاست ته دغه پاکستان ته مور دې سوي جاړي را جاړي د خا مخي به جاړي چې غم دا غي گیر کړي را دغه دغه وی دغه کوي هغه رنګ کوي چې دغه ته ملکو ګل دی تو کو جاړي بار ګل کې جاړي کور کې سوي مور ته سوي پلان یې دی سړی هغه کنه کدا هو اړ دی نو بس یو ټیم خوړلې یو نه ځکه چې دغه وړې دي د غټي وړې سړی وغه ته بوته دي هغه ډاکوان ته تاسو دا خبره کړې چې خو درې زګدارک نه لګي سلوي خلک بس پته وته نه لګي چې پته وته لګي دي خو خامخا به داسې نه کوړي. بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ګوره وامی عدالت او زم ساسو قربا آیا شجر قدرمندو د 400 پسیما تورنزو کې موجود يم. ا س مودا روان د مخ کې د دې ځای نه زمونږ ورور پزل جان چې پسین په علاقې کې کوم ډاکوان دي چې ځان له په پاکستان کې یو ریاست جوړ کړی دي چې د زور او زور دی الته چې هغه ته نه ادارې هم سویل شي او نه ورته حکومتي وخت سویل شي. پزل جان د دې ځای نه غوا شو د واده په دغه جنسه کې اور دغه نه 500 لک روپۍ غوښتي دي د دې ځای مقامي سیاستدانان او د دې ځای سوشل اکټیویست او مقامي اثر رسول خلکو هغه پری اف کاسترا واستو ډېر خلې زلې وکړي 500 ورځې یا شپې تر ورځې پس غراغلی بیا د تورنزو د علاقې نه زپر لالا چې دی هم په هغه سوچ باندې غوا شوی دی هم هغه ډاکوانو کم چې نه پاکستان منی نه د پاکستان آئین منی نه د پاکستان وزیر اعظم منی نه د پاکستان آرمی چیپ منی هغه یو پیرا بیا غوا کړی دی او ویل کیږي چې دی پیرا سلويخ لک روپۍ هغه غواړي سلويخ لک روپۍ د دې بچینه او ترڅنګ د دې ګلالین غواړي دا مشر زوی د زپر لالا سره خبرې کوم چې څو ورځې شو د پلان غوا شوی دی او کور کې تر زګ درک لګي او کنه لګي څو ورځې شو پلان دی غوا شوی 20 ورځې شو سی ورته ویل په کوم سوشل ته بوتل بس والله په دې بوت رنګونه ورته کېدل چې زه لازم کار کوم او صدا به کړې او غون بچی دی راول او داسې رنګ ورته چا کول جنې بوت کو الک ورته کو چا دا مرګری کرا په هور نور سره مرګری دغه شوی نو بس هغه ولا هغه به کو غب غب پلو بس چل ول به غیر ولا کا نو باندې په خبر کې دغه بیا په خبر ولا بس لو روانه او بس هغه ورته چې د قن زمنګ زم کار او ډبا وم د لغه موزم کوم کاری بچی دی مراول او کور دی بس کور کې به وی سیو نو بس خیر اډا کړی ری خیر اغه کړی د باری کړی دی نو بیا ورته چې راشه زمونږ د زمکو وین را کوچن دی نیمه لار کې کوشه وی دی دا غړخنه نو چې کوشه وی دی نو بس ویره چې کوشه وی دی نو بس کراچي گاډه چلو ها چې دا سړی راتلو نو پنی ملار کې کوشه نو غنه ته وی چې تزا او دل ما لک سکار دی او شبل ډبر روان د باغ سر در هوی جام تاسو ته څنګه پته لګی چې تاسو پلار ډا کوانی سر کړی دی مونږ ته پته لګیدل وځه چې اخر سر خبرې کولې کنه ها چې دا قنت دا غدی او تاسو د مخ کې نه پته و چې تاسو پلار خو سره خبرې کوي کنه مطلب هغه خزي سره نه نه مشر ور مې دي د افغانستان دغه معلومات تر سبا دغه نه مونږ کوله هغه ته بل کار سوي ها دا غوا شوی نن شله مروز ده شله مروز ده دا اوس بل تب کور کې مشر ته فا کار روزګار سکی کار روزګار ولا بس کله پټو کار لړ جو کله لارو کار لمې دارو کار سي دي شله روزګار کړه باندې سوره زنارې تیر شوی ولا بس چې پلار منیشت هغه راټه وټه او بس هغه نشته نو بس مور دې سوي جاړي را جاړي د خا مخي به جاړي چې غم دا غي ګر کړي رو دقه دغه وی دغه کوي هغه رنګ کوي چې رقم ته ملکو ګل دی تو کو دا سې کو واغ سې کو او ویډیوګان ته را لګي څه تشدد کول نه را لګي ته څه تصویر نه نه تصویران نه را لګي سره رنګو کیو بس هغه پکې لګي نه نه دا سې رنګو کی نه غم پکې لګي رغه کی دا را ته پولیس والا تلی کو نه ته او رپورټ هم کړی ایف آی آر غشتې پولیسو دا ماشوم چې دی نو دا زمې په دې پیارو مې پیارو په دې کې سومې سو باندې چې ته په دې نه پوهېږي نه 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 چې داسې ته وایي نه نه چې یو انسان په دې نه پوهېږي نو پولیس په دې پیار سوال د دې علاقې ډېر زور اول خلک ته ویل تلې کو نه نه تلې چل والله بس الله منډې تړلې هم چا چاله تلې خانانو معنا مې نو زمونږ خو بس دا شکیل خان نه ملولي خان د مدغره زکه چې دا وی کولی شي ها نو بل څه تلې ولا کو نه والله منډې تړلې هم په والي دي او یو ته څه جواب درکو
اوی ودا یم دا مرګره میم تلو ودا او چو بش کنه اوی اوی وشیا څنګه زوی اخی او پلار ته دریا دی کی کنه او جاړې ور پسې او مور ته جاړې کنه رور ته جاړې بار ګړل کی جاړې کور کی سوی مور ته سوی پلار میا دی پلار دی دی او ته پته چې تا پلار چا بوتل دی او چا بوتل دی کلانو بوتل دی او دا کوانو بوتل دی او زوره ور دی او تاسو ته سوی چیرنګ دی وی پیسې رولې سونه پیسې رولې سلوي اخلاق دا سونه یې سلوي اخلاق دا دی او دی دا دی دی او تاسو ګرښت او نه نه نشته دا ولکه بچې دی دی بوجه دا سلوي اخلاق روپې سومره دی دا دام پته لګی دا او کې دې چې دته په ذهن کې چې زړه غټ شم نو چې مان ډاکو جوړ شي خپي چې دا غوړې زوره ور خلک دي چې نو ورته ارمی چیپ سویل شي نو ورته وزیر اعظم سویل شي نو ورته ایم ان ایم پی ای ډی پی او ورته سن شي وي خو خیر خیر دي شکر سیات خیر دا خو ماشوم دې سره خبرې مونږ کولی تا تخپته شل ورځې وشو ستا ماما ته لې دی ماما دي ترو خاون مې ترو خاون خو ماما وي او جو کور کې څه حالت دی د دوی خو بازار غلط چې لري پلار ته لري انیشته نو غټ وټه سړی غو کنه کدا هو وړي دي نو بس یو ټیم خوړلې یو نه څه چې وړي دي د غټ وټه سړی وغه ته بوته دي هغه ډاکوان تاسو دا خبره کړی چې دوی خو درځک درک نه لګي سلوي خلک بس پته وته نه لګي چې پته وته لګي دي خو خامخا به داسې نه کوړي خو هغه ته هم پته نه لګي نو بس د قال څه چم کړی چې دلته بولا خیرات راټولوي سبا کې ځان بولا خرڅوي د ماشومان به خرڅوي یاران کو دغه مو کو سلوي خلک روپیه ډیر شي دي کنه نه کیږي په دغه په زمون د خپل مشران دغه اپیل چې کومنده تر لبر سره وی لازم دوی کول شي نو نو خو دا څه نه شو کولی مونږ خپل ځانی دا دا کو جوړې زور ور دي چار څوک د دې زنه بوزي تا پښتانه بوزي کنه جره بالکل زور ور دي نو تاسو څوک سویل نه شي نو لازم خبره جنې بشي ویلې وته زور ور خو دي لازم څه ویل غواړي دا ډېر پښتانه تا ویني ډېر زور ور خلک تی ویني نو بس زه پښتانه رونه نه خو زمونږ دا خواسته چې کوم سر دې مخ کې شي منډه تړل به وی لازم ځکه چې دا خو خپل واړ دي څوک سره شتنه منډه تړلې چې دا سړی راځي هغه کې ریحا کې دا منډه تړلې ولال تا ګیر دي او ګیر دي بالکل ترور دې جاړي راځي او جاړي لازم لکه چې ولو ته ګوري دا ګټي وته سوښتنه او دا واړ دي ترور دې بیمار دي یو بیمار دی یو بیمار دی او مشر ورو سره د هسپتال کې پیښور کې نه نه هسپتال کې دي هغه یې هسپتال کې بالکل کورم خپل نه کورم د کرې دي او تاسو یو چې پلار دې راشي چې پلار دې راشي واپس او وای دا کاکاګان ته وای وته زما پلار راولې ورته وای زما پلار راولې دا ماشوم د ډاکو د لفظ نه مني خبر چې د ډاکو سيزي چې دا اکثر مونږ د خپل کشران ته چپ شګین شته به باندې راشي دا غ شلوتیان زمونږ په چاپرشل کې چې زمونږ نه داسې مشران بوزي په واسطه دغه چې پیسې ته وباسي سرمن ته وباسي او یقینا د چې دغه سرمن د دوی نه اړ لري غریبه وباسلې ده دغه ډاکوان ته دغه خبر نشته چې دغه سرمن دغه غریبه وباسلې ده مقامی چې کوم زور ور خلک دي زموږ سیاسي خلک دي دا غوینه هم دغه غوښتنه چې مخکې د بزلجان په کیس کې غوي سنگ انټرست غشتو کوم منډه تړلې والی هغه ستاینه هغه منډه تړلې او هغه ستړي زموږ نه دی خیر مونږ هغه ته سلام پېښ کو هغه مشران ته خو یو پیره دې بیا هم کوش دغه سوال کو چې زپر لالا دې راشي راشي بالکل جې راشي زپر لالا دې راشي مقامی زمونږ انتظامیا زمونږ ډي پی او صاحب هغه ته هم دا خواسته چې اف آی آر کټ کې لکشانته کومه کو کې یقینا دا زمون قانون دغه وای چې ستاته مسله رااله نو مقامی نږدې تانه ته اور دغه چوکې ته ور شو خپل اف آی آر چې دغه درج ک نو دوی نه دغه اف آی آر واخلې دغه اف آی آر درج ک اور س یو رنا دی توخه یو مشال دی توخه یو لاټین دی تا غرنا خور توخه چې زمون پلار برش شل ورځې وشوي تر دا مخه پور د دوی پلار چې دی اغا ډکوان سر په دغه چونګل کې گیر دی خو دغه ریاست ته دغه پاکستان ته چې کلا ز دا خبره په تنکی توګه باندې نو کول غواړم مې چې نو مې واقع شو په دې ملک کې یو بوال راغی نو دا چې دک شانت یو بوال په دغه کچا علاقې د کشمیر په علاقې باندې هم راشي او دغه ډاکوان تس نس کی چې داسې پښتانه اغالته نکې دي